السلام علیکم خو کتونکو نن موږ راغلي یو یونیورسټي ته او دلته زموږ سره زموږ یو ورور موجود دی زموږ یو بھائی دی چې هغه دلته سټډي کوي په کمپیوټر ساینس کې نو ټول نه علاوه خو موږ د هغه نه انټروډکشن وکړو او بیا به د هغه نه موږ یو څو بیسک کوېسچنز کوو د سایبر سیکیورټي ریلیټډ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نو کاینډلی تاسو پلیز ما ته خپل انټروډکشن وکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. Myself Mohammad Afan and I am doing my bachelor from City University, 5th semester. Okay, that's great. Afan, what do you think about cybersecurity? Cybersecurity باره کې تاسو څه خیال دی او دې کې تاسو لرنینګ شته یا نشته یا څونه تاسو لرنینګ دی؟ سایبر سیکیورټي کې لرنینګ خو زموږ ډېر کمزوری دی. جسټ موږ ته نو هاو شته چې لکه مطلب سایبر سیکیورټي څه شی دی څه شی نه دی. نو زه اکثر له سټوډنټ سره ملاویږم موږ داسې ډسکشنز کوو ډفرنټ یونیورسټي سټوډنټ سره یوازې سټي نه مختلف یونیورسټي سټوډنټ سره زه ملاو شم. اوورال کې پی کې چې کم دی نو میجرلی یو داسې زما نوټ کړی چې سټوډنټس نه دي انوالو سایبر سیکیورټي. نو تاسو سره دې شاته یو میجر ریزن کوم یو دی؟ سایبر سیکیورټي کې سټوډنټس د نه انوالومنټ غټ ریزن دا دی چې موږ ته ټیچرز او موږ ته ټرینرز نشته نو نه موږ ته په یونیورسټي کې سوسایټیز شته. صحیح ده. نو فار ایگزامپل لکه اکارډینګ ټو می ایکسپرټس خو شته دی پاکستان کې ټیچرز هم شته دی بٹ سټوډنټس بیا هم نه دي انوالو. نو تاسو څه لګي چې فار ایگزامپل یو کمپنی راشي یا یو بنچ اف سټوډنټس راغونډ شي او یو ارګنایزیشن جوړ کړي یا یو کمیونټیز شانتي جوړ کړي نو ستاسو په حساب باندې به دا به څونه یو امپیکټ ورځي په سایبر سیکیورټي فیلډ کې د کے پی په مارکیټ کې یا د سټوډنټس په لایف کې؟ داسې خو به لکه مطلب سټوډنټان دې ته ډېر ایکسایټډ شي. لکه مطلب فار ایگزامپل موږ ته یو سوسایټي راشي او ایون هغه بیا پښتو کې وي نو بیا خو موږ ته ډېر اسانه شي چې موږ ته یو دغه میلو شي سوسایټي میلو شي او هغې کې موږ فزیکلي ځان انوالو کړو. موږ یې زده کړه کوو خو ګوګل نه کوو یا یوټیوب نه کوي نو آنلاین موږ ته لرنینګ دومره خاص نه کېږي. سټوډنټان آنلاین ناست دي نو موږ سره بس بیا هغې نه زده کېږي. زموږ کتونکو تاسو د افغان سره زموږ ډسکشن وکړو نو داسې زه ډېرو خلکو سره ډسکشن وکړم او د هغې نه بیا موږ ته دا رزلټ راشي چې سټوډنټس انټرسټډ دي بٹ یو میجر فیکټر چې رول پلی کوي کمیونټیز دي. نو سایبر پشتو زموږ سره کمیونټیز جوړوي په هر یونیورسټي کې د سایبر سیکیورټي ریلیټډ به دې کې موږ لرنینګ پرووایډ کوو هغه به هم کمپلیټلی فری وي او مخې ته بیا انټرنشپ اپورچونیټیز وي مختلف داسې ایونټس به وي میټ اپس به وي د سیکیورټي لحاظ سره ایکسپرټس منټورز به راځي ګایډنس به ورکوي. نو که تاسو انټرسټډ یې خپل یونیورسټي لیډ سره رابطه وکړئ اینډ ډو انرول یور سیلف ان آور کمیونټیز. تھینک یو سو مچ.